دې موخې راوړې ده وي د اذان او اقامت په منځ کې دعا ښه قبلېږي. د اذان او اقامت په منځ کې دعا وي ښه قبلېږي. دلیل یې پرې راوړی دی حدیث د امام ترمیزي رحمه الله او امام نسائی راوړی دی، امام ابو یعلام راوړی دی، د انس بن مالک رضی الله عنه روایت دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الدعاء لا يرد بين الاذان والاقامه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د اذان او اقامت په منځ کې چې څوک دعا کوي نو نرد کیږي. نرد کیږي څه معنی ده؟ الله قبله. د اذان او د اقامت په منځ کې دعا دا چرته نه واپس کیږي او نه رد کیږي، بلکې الله یې قبلوي. دا دویم وخت شو. خو دلته دا فایده ذکر کوم، دا وخت اکثر هغه چا ته نصیب کیږي چې هغه سره د اذان او د اقامت غوي. لکه دا منډې چې راوي جوماتونو ته، دوی ته دا نه به نصیب کیږي. ولې؟ او ټیم داغه نه تلی، داغه سره د تکبیر تحریمی غم نشتی. پاتې لا دا چې دی به د اذان او د اقامت په منځ کې دعاګانې وغواړي. یو سړی د کار کوي، لګیا دی، اذان وشو، دی بیا هم لګیا دی، درزه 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 درزه، اقامت پکې وشو، قد قامت الصلاه، دی بیا هم لګیا دی، امام پکې وي، الله اکبر، دی بیا هم لګیا دی، او بیا په باتروم باندې ورمات شو او داسې وکړو رامنډې جومات ته. دې وخت نه خبره دی، اخو هغه وخت په کار کې تیر کوي، دې ټیم کې پکې کار ښه کیږي، اذان او اقامت په منځ کې. نو دا ډېر بدبخته خلک دي، ډېر بدبخته چې دومره قیمتي وخت دا په دغه څه کې ضایع کړي. ښه، بله، که ته دا غواړې چې د دې وخت نه فایده والي که نه، نو یو کار به کوې، هغه دا چې اذان سره به جومات ته راځي. یو سړی وویل کور کې نشي کېدی، کور کې هم کېدی شي، خو کور کې اهتمام دومره نشي کېدی، که نه؟ که نه دا خبره زما غلطه ده؟ کم ځای کې جومات، کم ځای کې کور. خو چې ته جومات ته راشې او دلته ناشې، نو نور به څه کوې؟ خو تلاوت به کوې، مونځ به کوې، دعاګانې به غواړې، بل څه شتي؟ بل څه نشتي. بل دا چې دعا ته جومات کې غواړي، دې کې توجه ډېره برابري. یو ایماني، یو روحاني کیفیت چې هغه د جومات نه بهر نه وي. بله مسئله دلته دا یاده کوي، ما تاسو ته دا خبره ذکر کړې وه، زموږ یو استاز دا نصیحت کړی و ما ته، اوس ناشنا نصیحت و، موږ کمزوري خلک یو، داسې نصیحتونه په دې باندې عمل کولو لپاره اوچت خلک پکار دي. خو اوچت خلک و، د هغوی اوچت نصیحتونه. یو نصیحت هغه ما ته دا کړی، زموږ یو استاز چې یو عالم چې اقامت سره ځان جومات ته مه رسوه. حالانکه ګوره چې اقامت کیږي او سړی جومات کې ناشي، دا ګوره ښه اوچت مؤمن دی، که نه؟ سم خیال چې اقامت کیږي او دې جومات کې ناشي، دا کمزوری سړی دی، ښه تکړه سړی دی. نو ما شیخ صاحب څنګه چل کوو؟ وایي چې مؤذن اذان کوي او ته جومات کې ناشي. چې مؤذن وایي که نه، الله اکبر، دا اولنی الله اکبر، وایي ته به جومات کې ناشي. اوس یو سړی د دې وخت نه به جومات کې ناشي، ده سره څومره ښکلی وخت د تلاوت، دی به ښه ښکلی تلاوت هم کوي، د دعاګانو، د مونځ، د ده سنت هم برابر دي. دی دغه کې نه دی چې د فرض مانځه نه بعد بیا سنت قضا راوړي او کله پرېږدي او کله نه، نه، ځکه چې ښه په وخت راښه ښکلی ټایم دی. وت سنت یې وکړو، تلاوت پسې لږ وکړي، دعاګانې هم وغوښتې، اولنی صف هم راګیر کړی دی، څومره فضیلتونه دي. نو بیا صرف اولنی صف نه، په ایمام پسې شاته ولاړ دی، د دې بیا ځان له فضیلت دی، اولنی صف بیا په ایمام پسې شاته، څومره فضیلتونه دې سړي ته میلاو شو، صرف د څه د لاسه؟ چې دی د وخته جومات ته راغلی. او چې رامنډې وایي په دې جیبې لاس یې ښودی، هلکه مانځه ته رامنډې وهل دا ناروا کار دی. دا د ماشومانانو په شان شق داسې به ور تېر شي، اخرنۍ قیدې له به ځان راورسې، سا به یې راماتي دغسې کې وي. بیا ویره دا مونځ، الله وایي چې مونځ د ګناهونو نه منع کوي، موږ خو یې منع نه کړو د ګناهونو. نو ستا دا مونځ دی چې د ګناه نه منع کړي.
ده الله بخبرك يخشك نشتي إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر الله يجي سوق منز كي ده منز ده قناه إنما نكي ده الله بخبرك يشك نشتي خدا كم منز ده جتا ده قناه إنما نكي أغاغ منز ده جتا شريط پرانا كي جسن بيانت شوه ده داقي بشاه ده جستا سارا مات ته وخرني سجده له وخرني ركول رامن ده وي يا دوي من جمع كي ته شريك شوه پاقيم بيت پوه نشوه او بيت سلام کرده بيت رز من ده ده منز بتاسه ده قناه نما نكي تلك جمعة وقت راشا دنن تدبيق كي دنن بشورو كي وبك إن شاء الله كنا سهر منزل شورو كي زا سهر منزل بدن لك وقتی پاسي او دقا برکتی میا شون شورو شو امید ده چه دير ملگری وبك روجیم نیسی پشمنی لو پاسي نو چه تا پاسي دي او سو رکا ده تاجودو کا ورسروی ترو کا او بس سهر منزل راشا ده ازان سرچ ازان کی تا جمعة کنا زا بیا ما تو وجه تا سنگ محسوس کو دقا منز اچه تا وقتی را گلے سم برابر مزاج بدی برابری خیسته پو امام پسی شاہ تا بولاری تلاوت اذکار دعا گئی او دا دعا گانی نرد کی گی ازان او دا اقامت پر منس کی دعا نرد کی چی سق والی دا اللہ ناللہ درکا چی سق والی دا اللہ ناللہ درکا سمنگ دی پختنو کی دا او کمی دے یو خو اکثر جمعت تا وقتی نرازی او چرایشی نیسو غلطیانی کئی چی سنگ رانن اوزی یو لوی غلطی خدا که چی شا تا دیوال گوری یا ستن گوری یا گوٹ گوری جا که چی پملای در سخت دڑی نیو خوزان لاخره که گوٹ گوری یو غلطی داد دوی ما نو دوم را یعنی دی جماعت تزان دسی پا دغر آورس ہوتا بیوی چی سب لکا پا مشکل تزان را آورس ہو دے بیمار دے دم لا خراب پا دے ستڑے را گئے نو بیا پا کدور اکاتا نیشتی داریک که ناستی دیزی که چی انتہائی ستڑی را گلے موز نیشتی دڑے والا گوالا نور سر درے مغلتی چی دڑے والا گوالا دا زنگنانی ودرول دا دین الاسول چاپی رکلو داسی او یو تا گوری او بل تا گوری چی دا سا حالات تی دا سوک را روان دی سوکو زی دا کار دا بجمعات کی نه قرآن للا سولی نہ کم سے کم اللہ تعالیٰ سوچت کہ سوگ وارا نہ دنہ مشت نہ سے ذکر سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ نو دے درزی کی ڈڑے لگا ولی آخر ہے کہ دے ننداری کے دے یوزی ہو دے بلسی بلا غلطی رہتا ہوگا دا باز کسانو بھی پختنو دا غلطیانی ویتا بیانو نو چا بیانو دا مصرینو بیانی کم کرا سوڈانیانو شتی او بل ایج زمان خبر پختنو تا روانا ہے جس انڈیانو تا پنیم لی گیا نا بنگالیانو تا لی گیا او زمان دا کار دے دا زمان کار دے چیز استاسو غلطی تاسو تا بگوتا کم اصلاحیو کئی زمان خود دا کار نیج تاسو بخوشحالو زمان دا کار نیج نور سر بلا غلطی والا خوا دے اس دا قشان ناس تیلا سونے خخ کوری دا زنگون نچا پی رکڑی دے دیو زی سیل و دا بل زی سیل کئی موزن شروع کرد قد قامت الصلاة و قد قامت الصلاة مکی صفون برابری گی خدا یار با دیزی نوم نخوزه زکر چی دی دا گواری چی دا صف دا دخوات را ورسی دی صف لنزی یه را دا جهل دا بازو دا چی دا غصه نسلی لخنده ورشی گن دا یونی من خنده دا غصه دلسه چی دی دا گواری چی دا صف دی زمان خوال راش خوزه گره صف لنزم زب ہم تک کم منس کی دے ڈڑی دیزی سر والاڈیم سے کہ سلام کرز ہو لبا تو بیا دے ڈڑا را جی جاتا ہے ستڑے را گلے دے مزدورو ستڑے کرے دے مساپرو واہلے دے دے نور گرمی واہلے دے دے خود سلام کرز ہو لبا ڈڑا لگی نو کہ اس دے لگ مخی کی کہ دیشی ڈڑی دا زیتی سشی دے ہونی ویشی پیرا طریقہ دا دا زیت طریقہ خیم مختصر جمعات ترالی وقتی دیر خد خخ کل پا اتمنان و سکون سر چرانو تی جمعات تا داخلی دو اذکار ہوا ہے اوگا انشاءاللہ دی کتاب کر رواد بے جمعات تا چرانو تی السلام علیکم ورحمت اللہ ہوا ہے سلام واچو بری خلکو اگر چی منزل تا ٹیم شتی ہے اگر ترالی دی سلام دیر واچو خخ کل اولنی صف لزار رو رسو پا اولانی صف کی امام پسی نیجدیزی پر زن رو رسا کا اولانی صف دکی دویم تزن رو رسا
نو بیا خب پارام خب مزیدار دو رکات مونزو کا دیتا ہوئی تحییت المسجد دا دری جماعت پاونگ بانی حق تی او کچر تا دا منزل مخ کی سنتی نو بس اگر سنتو کا دا اگر سنتو موش او تحییت المسجد موش او کٹیم دا سری جدا جدای که جدا جدایم کولیش دا غین بعد قرآن روالی او مخ دوزان لوا چی قرآن دیوی لا سوچت کا اللہ تا پزر چی دی سری اللہ تا ہوا چی کل موزن اقامت شروع کو خو کل دا قصا غزی برابر دی ایتا مخ کی زینی ولی خو کل صف برابر کا اگد اگیس رولگو اخفاد اخفیس رولگو خو کل اللہ اکبر بیا ما تو اجلی مونس تالا مزدر کراو کنا نن سحری اگو ریزا نن سحر منزل کی دا طریقه او که اجده تاسو لخون در که او کلو که جون دیو سر بدل نشو نبی زمان دا نوم بدل که جون دیو سر بدل نشو دا زمان دا منزون پا من اثر پا دینه که زکی زمان اگه منزون اسه منزونه نیتی یعنی منز دا انسان پا جون که دیره تبدیلی راولی دیره تبدیلی که تاسو خیال کردی دا او اکثر دا گنانگار خرک نی دا دیر گنانگار چی گنانگار خب من پولی خدا دیر چی دی دوی چی دا توبو باسی و دیندارشی کننو لوی اثر پا که دا منزی لکه چا منزل بولی رازم را منزکو رازم منزکو و نسیتو نزی و یو پیر لار اگه منزول دوم را خون ورکی چی دی بیا لارشی و بیا لارشی و دا غیر سر رو رو اگه جونی بدلشی نو دا منز سر جون بدلیگی با جون که انقلاب رازی خو شرط پا کسی دی ها؟ چی منز منزی بارک اللہ فیک.